لوشي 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 كان وطنا باكستان وطنا لوشي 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 اپنا ایمان ہے اپنی یہ جان ہے اپنا ایمان ہے او اپنی یہ جان ہے یہ مٹی یہ دھرتی اپنی پہچان ہے دل کیا ہے جان بھی او دل کیا ہے جان بھی تجھ پر قربان ہے تجھ پر قربان ہے تو پاکستان ہے لوشی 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 گران وطنا پاکستان وطنا لوشی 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 خدا کرے خدا کرے خدا کرے خدا کرے خدا کرے صدا ہری بھری رہے زمین کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے زمین کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے یونس خان په یو کم دیشم نومبر کال 1911 کې د پاکستان صوبه خیبر پختونخوا د خار مردان کې پیدا شوی و. ښی لاس سره بیټنګ کولو والی یونس خان د پاکستان کرکټ ټیم د هغه کیپټنز په لیست کې راځي چا په قیادت کې پاکستان عالی اعزازات ګټلي دي. په کال 2009 کې ټی 20 کرکټ عالمی اعزاز په یونس خان قیادت کې ګټل شوی و. یونس خان شپږشتم فروری په کال 2000 کې د سریلنکا په خلاف لومبنی ټیسټ وکړو او بیا 14 فروری کال 2000 کې هم په سریلنکا کې د سریلنکا خلاف لومبنی ونډی وکړو او بیا 28 اگست کال 2006 کې د انګلند خلاف لومبنی ټی 20 میچ وکړو. دا ورلد کپ د کال 2011 د یونس خان د کیریئر دریم ورلد کپ دی. انټرنیشنل کرکټ کونسل کې د ټیسټ کرکټ په درجه بندۍ په حساب سره یونس خان په 19 نمبر باندې دی. او د ون ډے کرکټ کې د یونس خان نمبر 15 دی او یونس خان په کال 2015 کې د پلیئر آف د ایئر لیست کې هم شامل شوی و. لوشی کان وطنا پاکستان وطنا لوشی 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 لوشی